د نیازي قوم سراسري شورا د خپل موجودیت د اعلان پر مهال له نور قومونو سره د ورورولۍ اړیکو جوړول د نیازي قوم یو موټی کول او دې ته ورته نور ملي مسایل د خپل مخ په توګه یاد کړل. اولنی هدف زمونږ هر هدف دا چې زمونږ خپل لاس کې دا او چاته ضرورت نه لرو، نه حکومت ته، نه بل چاته چې مونږ اوس وخت ځای شي. زمونږ خپل مایس کې خپل منځي اختلافات او حلولو لپاره اول ګام باید پرې باندې پورته کو. د ولسی جرګې غړي عبدالرحیم ایوبی هم په دغه غونډه کې برخه درلوده او نیغ په نیغه د ولسی جرګې یو شمېر غړي قومي تعصبات ته په لمن وهلو تورن کړل. مگر زما دی پاگل الله سر قسم میچ دی تاوت کړی قران په لاس کې او تاجک او ازبک او هزار باندې تقسیم شو. د کورنیو چارو پخوانی وزیر محمد حنیف اتمر بیا پرته له دې چې د کوم نوم نوم واخلي هیوادوال په ټاکنو کې رای ورکول ته وهڅول. دا چې هر چا ته رای ورکوي هغه ستاسو حق دی، اما ګډون په انتخاباتو کې زموږ ستاسو ټول مسؤلیت. د شورا غړو د نیازي قوم شورا جوړېدل له سیاسي حرکت لري بولي او ټینګار کوي چې دغه شورا له جوړېدو سره سم به د ملي یووالي لپاره پراخ هڅې پیل کړي.